چې را په یاد شي راته یار د روژه ماتي په وخ، چې را په یاد شي راته یار د روژه ماتي په وخ، اوخ کې مې ځي په مخ قطار د روژه ماتي په وخ. دغه به هم د ژوند لمحو کې یو یادګار پاتې شي، دغه به هم د ژوند لمحو کې یو یادګار پاتې شي، چې ستا د مخ وکړم دیدار د روژه ماتي په وخ. ستا پسې تم نه یم ګرانه، خو په دې یریږم.